هغه اګریمنټ دی صدق راغی ډونالډ ټرمپ چې کله سره شو هغه مات کړ. دریم شرط یې ورته دا دی چې امریکا به په هیڅ هم برای راست هیڅ پوځي او یا هیڅ جنګ کې به شاملېږي نه. دې دا وایي چې نه په خپله هم حمله کوي او نه به د اسرائیل مدد کوي په جنګ کې. تو شاید امریکا دې ته تیار نه شي ځکه چې امریکا ته دریم شرط دا یې دی چې په مشرق وسطا کې څومره هم د امریکا پوځي اړېږي چې هغه واپس د هغې نه پوځیان ختم کړي شي او د هغې نه خپل پوځیان خپل ملک ته امریکا ته واپس وغواړي. څلورم شرط دا دی چې څومره مالیاتي نقصان شوی دی څومره غونډه تاوان او نقصان هغه ته واپس کړی شي. پنځم شرط دا دی چې څومره هم په عالمي سطح باندې څومره هم پابندیانې په ایران باندې دي چې هغوی پابندیانې ختم کړی شي او راکړي ممالک هم مالا ذمهواري راجې واخلي چې څه پابندیانې هم په ما نه لګوي په ټایم کې. دوم نمبر شرط دا دی چې په لبنان کې څومره هم د اسرائیل فوج دی یا څومره هم په اسرائیل لبنان باندې اسرائیل حملې کوي چې هغوی خپل فوج د هغې نه وباسي او په راتلونکي ټایم کې هېڅ قسم حملې په لبنان باندې ونه کړی شي. دې سره سره دا هم ویلي دي چې امریکا به د اسرائیل ته قسم داسې حملې نه کوي او نه به د مدد. ډېر ماهرین وایي چې یاره دا شرط د امریکا لپاره دا شرطونه ناممکنه دي، لیکن اگر په داسې وشو چې دا شرطونه ومنلی شو نو په راتلونکي ټایم کې هېڅ هم چې کوم دی هېڅ قسم داسې نقصان نه کېږي او نه به، لیکن شاید د څه حده پورې کېدای شي چې داسې وشي. دې وجه باندې ډېر ماهرین وایي چې ایران امریکا لپاره دونه غټ جنګ کول او په ډېر ټایم کې دا ښه نه دی. امید لرم کوم چې MD پاکه کړه ویډیو باندې تاسو ډېر خوښه شوي وي. لایک کړئ، سبسکرایب یې کړئ، د چینل باندې سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او کمنټ وکړئ. تاسو خپل رائے په کمنټ کې ووایئ.